کولم لا اول مونږ د کولم لا سو کو انټروډکشن وکړو دا لا چا انټروډیوس کړی و نو پیل ځل باندې یو فرانچ انجینیر و ستینو مو چارلس کولم په 1784 کې دا لا څه کړی و انټروډیوس کړی و دا لا د سبب باره کې دا د الیکټریک فورس باره کې دا ا دې سټیټمنټ مونږ ته دا وایي چې فورس اف اټریکشن اور ریپلشن بټوین ټو پوینټ چارجز از ډایرکټلی پروپورشنل ټو د میګنیټیوډ اف چارجز and inversely proportional to the square of distance between their center. مطلب دا چې کو زنګ سره سیم چارجز ونو هغه به یو بل سکه ریفل کوي او کو اپوزیټ چارجز وو هغه به یو بل سکه اټریک کوي اوس د دې په منځ کې چې کوم فورس اف اټریکشن دی یا فورس اف ریپلشن دی دا ډیفرنٹ کوي په سبا باندې په میګنیټیوډ اف چارجز باندې که میګنیټیوډ اف چارجز سیواو نو فورس اف اټریکشن یا فورس اف ریپلشن به سیوای او که میګنیټیوډ اف چارجز کم وو نو فورس اف اټریکشن یا فورس اف ریپلشن به بیا صحیح زنګ سره کم وي دغه شانتي زنګ سره فورس اف اټریکشن ریپلشن چې دی هغه ډیفرنٹ کوي په سبا باندې د دې دوه چارجز په منځ کې چې څومره ډیسټنس دی مطلب دا دی چې زنګ سره دوه چارجز دی یو Q1 دی بل څه دی Q2 دی دا Q1 واغستو دا چارج مونږه Q2 واغستو د دې دوه په منځ کې ډیسټنس اف سپریشن چې دی هغه د R برابر دی اوس میتھمیټیکلی چې مونږ دا څه کوو ډیراو کوو نو دا فورس اف اټریکشن یا ریپلشن چې دی هغه د چارجز ته څه دی ډایرکټلی پروپورشنل دی که چارجز سیواو نو زنګ سره فورس اف اټریکشن یا ریپلشن به سیوایي که چارجز کم وو میګنیټیوډ کم وو نو زنګ سره فورس اف اټریکشن یا ریپلشن به کمی دغه شان چې دا چارجز مونږ د یو بل نه څومره لرې کوو نو دومره به څه کېږي زنګ سره دا فورس اف اټریکشن یا فورس اف ریپلشن به زنګ سره څه کېږي بیا کمیږي به چې څومره دا لرې کېږي نو دومره به فورس کمیږي چې څومره یو بل ته نږدې بوځو نو دومره به څه کېږي دا فورس به سیوا کېږي بیا به مونږ دې ته اکویشن 1 ویلې دی دې ته مونږ اکویشن نمبر 2 دا 1 او 2 مونږ څه کو کمباین کو ایف زنګ سره برابر دی Q1 کې پروپورشنل دی د Q1 Q2 ډیوایډ بای R سکویر بیا چې کله موږ پروپورشنالټي ختمونو سره لګاو کانسټنټ لګاو دلته کانسټنټ څه دی زنګ سره K دی دا K چې دی د ته موږ څه وایو پروپورشنالټي کانسټنټ اف پروپورشنالټي دا د ته موږ کولم کانسټنټ ورته وایو ډیپندنٹ مطلب کولم لا په سبان ډیپند کوي نو دا زنګ سره ډیپند کوي په سبان دی میډیم بټوین چارجز یا چارجز په منځ کې مونږه سم میډیم اخی دی یا د منځ کې میډیم نشته ایر دی ویکیوم دی چې پس کم میډیم مونږ کیدو نو پای باندې څه کوي ډیپند کوي او دویم نمبر دا زنګ سره په سیستم اف یونټ باندې ډیپند کوي او اس که چېرته مونږ څه واخلو د دې دوه چارجز په منځ کې میډیم مونږ ایر واخلو یا ویکیوم واخلو او سیستم اف یونټ چې دی هغه مونږ اس آی یا سیستم انټرنیشنل چې ودا مونږ وایو هغه نو کې زنګ سره برابرۍ د 1/4 اپسلان ناټ اوس اپسلان ناټ څه ته اپسلان ناټ چې دی هغه زنګ سره څه دی پرمیټیویټي اف فری سپیس دا مونږ ته څه ښایي ریسپانس اف الیکټریک فیلډ ښایي په ویکیوم کې چې زنګ سره ویکیوم کې ریسپانس اف الیکټریک فیلډ څومره دی اوس د دې ویلیو چې دا هغه زنګ سره برابر دی د 8.85 کراس 10⁻⁻12 سکویر کولم پر نیوټن پر سکویر میټر کې مونږ ویلیو څه کو اکویشن نمبر 2 کې مونږ دا ویلیو فوټ کو او کې زنګ سره برابر دی 1/4 ویلیو موږ پټ کړه 3.14 او اپسلان ناټ ویلیو 8.85 کراس 10⁻⁻12 دې چې کله موږ کیلکولیشن وکړو نو زنګ سره د کې ویلیو راځي 9 کراس 10⁻9 نیوټن سکویر میټر پر سکویر کولم اوس موږ مخکې ویلو چې اف زنګ سره برابر دی د K1 Q2 ډیوایډډ بای R سکویر کله چې موږ د K دا ویلیو پټ کو په دې اکویشن نمبر 3 کې اف زنګ سره برابر شو دا Q1 Q2 ډیوایډ بای 4 اپسلان ناټ انټو R سکویر نو دا زنګ سره کولم لا میتھمیټیکل فارم دی